E څرغنی دا برېتنۍ حکومتولای <متحن> پر بنسټیزه کېدو او د حکومتولای په برخه کې د سمونو پر اوستلو ټینګار کوي ولسمشرهغنی دا ولسمشریماني د چارو د ادارې له رهبری پلاوي سره پلیدانې کوي چې په بنسټونو کې بعد د پرې کولو بهیر کرا او د ادارو ترمنځ اړیکه بنسټیز شي او د کارکوله شی د بنسټونو ترمنځ روند تیارامست کړی ولسمشرهغنی په دغه ناست کې ټینګار وکړ چې باید دولتي بنسټونو ته وخت ورکړشي ترڅو ولسمشریماني سره خپل لیدلوري شریکړی سلام واخمه بخير زه زبې صالاته مو تاسو ته ټلونیوز او مرنا توډې خبرې خبرونه لري دنیا کې ست زه مبا سم له موضوع زنګله شوي زمو سره پدې باس کې ملمانه دي د ولسمشهر دویان رستیال دواخان میناپال وده وده خلال خلال <applause> تا... دا ولوسیجرګي غړای ډاکټر مجیب الرحمن سمکناي د رونټیا د سرد 66 رئیس سید اکرم افضلی او د کابل پانتون استاد او د خلکو د ملی متحد ګوند رئیس داود راويش تاسو څخه مننه کوم ته بخیر راغلی اول لازم مننه سه تاسو ته د برښناي حکومت ولی په اړه باندې کډرستان ته معلومات ورکړي برښناي حکومت ولی یعنی څه په ډیر زیات مننه نه د میز ګټونوالو ته د ټولو نیوز په لیدونکو د در مار تلویزیون د هدف د بریښنایی حکومتوالي دایشي یو چاره چټکسی دوم رونتیا تضمینسی یو پندړی کې کته شو غوري وټولې سیستمونه بریښنایی د اداري سیستم کې ته ټولو لویار ته هغه ارزونش په دروستي کې د چارو د اداري پاړه باندې سوي دي د نتیجې تر رسیدلو چې سیستم په د بریښنایی حکمت والی باید برشنای شي تر څو فرامین او احکام ډیریجر تر ادارو پوری ورسي شي دي. مثلا تر وزارت خانو پوری ورسي ورو تر ولایتونو پوری ورسي دی او بیرته د غي جواب او فیدبیک دي شي دا ډیریجر واغښتل شي نو پر دې باندې کار سویدای وځدان شي د ملکی حکومتداري په برخه کې پر دې باندې کار کې پر دې باندې دا ټاکنو پکمې سنکوم پرام دی باندې کار کې دی د نظامی د امنیتی او دفاعي پر په ادارو کې پر د باندې کار کړي نو یعنی هدف د ډول یو د دې شفافیت رامنځته کولو د دې چرته کې موږ به ستار چې به ورته مساېد وي هغه به ستار ورته مساېد شول په افغانستان کې کاملاً د د زوږشي پر بریښناي حکومتوري باندې کار کړي د خپل باندې افغان ظرفیتونه دی او د دې ورته اړ لري چې دغه سیستم جوړ کیو ا د سیستم په لیک oh, په د ریی دولتي ادارو کې یوازې پلازمینان کان مربوط تاسولاتو ته ولاړ شغل ته ډیریزم او تاسول دولتي کارکونکو کې هغه د کمپیوټر او د د بلادیا نه لري تر کومه ځوره هغه ظرفیت چې باید رامنځته شوی وي هغه ظرفیت تر کومه ځوره رامنځته شوی او بيدون د ظرفیت نشټونه په تر کومه ځوره برخنه حکومت ولید سند سره بخښ ګور په د پنځه لو څکلونو کې پر ظرفیت جوړونه باندې ډیر زیات کار شوی دی نه كابل أو ولايتنا څلې ادارات ته ورشي کامله نو سه یعنی هر مامور کمپیوټر ته لاسرسی لري هر مامور د کمپیوټر په استعمال باندې پوير نه ډیره زیاته ستونزې په دغه برخه کې وجود نه لري نو اما د سیم ولکېږي چې د برخلنه حکومت ولې په وړاندې د حکومت یا د دولت د نه هم د امکان شې ډ라이ک اسان هڅه لري د وکلې چې د رپورټ وړاندې خن جوړ کې ځکه تاسو چې مخکې د شفافیت موضوع ته اشاره وکړه ډ라이ک اسان نه غواړي شفافیت را منسي چې ځکه چې شفافیت را منسي یارت د فصاحت مخ نه ولکيږي او دوی په دغه فصاحت شکېل دي دا تر کومه ځپره کېدل شي د دغه پروسی پروند یو خند یو خدای شي برښنايي حکومتداري شي د د وخت ارتیا ده دوهمه مسله دا ده چې زموندولس په دو چارو کې شفافیت ته رونوالې غواړي او د حکومت مشران د اقداماتو چټکېدل غواړي نو دغه ټول غشتنی پرامدی باندې را څرخ شي حکومتداري باید برښنايي شي او ځینی خلک به تبن په وړاندې باندې دغه کې خوندونه جوړی ولی دا مرد دغه شی حکومتداري دروستلو لپاره هوت کړی دی دا بکیټ او د رامن کونسلماتو سيډا څخه ستاسو په نظر باندې اوسنوي شرایط پکا تو سره تر کومه ځا پره ممکن د چ افغان حکومت وت وانيږي د برښنې حکومت ولې د رامن تکیدو لپاره د دوی لاسپکار شي او دا پر وسه تر کومه ځا پره اوسنوي شرایط کچومره بریا لای بولې بسم الله الرحمن الرحیم زه هم خپل نووت ټولې لنډو ټکنیکي همکارانو او د میز ټولو درنو ملمنو ته خپلېنې کې احتلامات ورانده کوم ا رزم مشخصه تاسې سوال ته تا. دا وخت دا چې میناپلس هم د خبرو وخت چې بریښنایی حکومت ولی د نانی اثر ضرورت بل اما د دې ضرورت په در کول او په سان کې د امیو حقیقت چې دې لپاره تروسه پوری هغه شرایط چې مونږ د بریښنایی حکومت ولید لپاره ولرو د تروسه پوری مونږ د اجازه خړی هغه کوم شرایط تاسو شرایط په دې مانا لکه څنګه چې ټول په خبرو کوي یعنی همدا اوس مونږ شاید د اتلس او ترشلف صد پوری دغه <سؤال> سی وګړي ولر چې هغه لیکول <سؤال> واست کولای <سؤال> شي تر دې پورته نو سیم او علاوه د دې نه د کمپیوټر او د نوې ټکنالوژي سره بلت خلقو فیصدي کوو غوړو شایتر 15 فیصد نه 30 فیصد نه هم پورته شي غیر د دې نه په اطراف کې ټول جنگ د یعنی موږ د کول په شر کې اول برک نه لرو غوړل پوله محمد هغه چې په کابل شهر کې دیتبوسه تونه پورته مونږ برکو نو لرو نو په ولسوالۍ کې په ولایتو کې په لری پر توسي مو کې په مونږ څنګه دی رښنه یو کومدارې دی پره زمينې مو سيدو کوم مکتوبونه اکثرا په ځینو کې باندې په ولایتو کې جنگ روان ده نو زمونږ چې هرڅه کمونګ یو څوک خپل پټي ته وب همتي روي دغه پر اول ویالو لختای جوړوي بعد یې غن او برخه کوي اول لسنه کې جوبره خوشی کوي بعد یې لختي ورته جوړوي مونږ باید ولیدې پره هغه زمینه چې لازمه د غوډور ته میسر کو در پیسوزي باید ورته وشي د خلکو د هم په خوي کچا باید ورته لوراشي یعنی ټول سہولتونه باید ورته میسر کو بعد یې غینه واکان د ضرورت د مونږ زکه د هغه څه چې مونږ د خپل شلان سره په کتور کې درویم یعنی كننه وي سبای باید کو د زفیت موضوع ته مشر و کلمخ کینه خپل سبوی لک پینځلس کنو کې د افغانستان کې د زړپیا جوړولو په باندې د کارټر سره شوهیده یا ډېر زیات مصارف هم همدغه خبرخه کې تر سره شوې دي ایا همدغه ظرفیت جوړونه تر کومه ځوله کېدلای شي د بيخنې حکومت ولای دي پیل دود لپاره یا خه پیلما ووسی یعنی دا وکړه چې ظرفیت ازید لپاره په تیرو ډیر لس کلونو کې کار شوی دا خودم را کارند شي چې موږ ټول ستونزې او مشکلات حل کې یعنی موږ د ظرفیت ازید کړي چې په هر اداره کې موږ د ستونزو سره مخامخ نشو علاوه دې نو تاسو وګورئ چې یعنی په تیرو موږ دا محمد لروی چالوی کالج سکول هغه محمدیت کړی دا او د خپل محمد په دوره کې دوی یعنی په هغه چا باندې 30% کار شوی چې هغه نوې نسل د زونان دي نو کچیر ته مونږ د رئیس جمهور مد خبره چې د کومه کړي کدا چې تذیدی عملی کول دي پر عجیلو جدي اقدام وکړي نو داخله کم ټول به سرنويشته پاتې کیږي او د فرسات خلک خوندونه سره مخه کیږي شاید زیات خوندونه پدې کې چې مونږ ترماځهوال کوڅ سره مونږ خپل ول سولان وګورو د مونږ ول سولان اکثریت ول سولان دو ځان پښتنه پرته رنلې تحصیل نلري او مليونه کې دغه سي مليونه لرو چې هغه متلک به سيوه د ملياندی ډېر دغه سي مناپل چې مسره محمد خوځه موږ ډېر دغه سي ځایو کې مشوراتونه لرو چې په مشوراتونه کې په سياسي او فشارونو په اساس یو څوک راوسی دي مشور کړي دغه چې ایڈوان سر سکرټر ګرځي او سکرټر تر سکرټر نن نشه ښه خلې ورته چې امام نشي یعنی د سکرټر د منشي ترمنځ تفاوت نشي کولی چې منشي او سکرټر سمانه لري نو په دې یا سات زویله شم چې یعنی د دې مون په هر صورت ضرورت د دې مون د نوي نسل دغه یو مداري پوره شفافيته د پوره بایده حتممن ایجاد شي امر دي د پوره باید اول بستر جوړ کړئ لشي زمينه ورته مسي دي کورم مدان سلامات و سي افزلي احساس په نظر و تاسو خپل په د رونتياد پوره د شفافيتي رمستکي د پوره د فساد لمنځولو د پوره کار کوي اول بریک نهي حکومت ولي تر کومه ځوره کېدل شي د فساد مخنيوي وکړي تر کومه ځوره شفافيته تضمينه ولشي او هغه بستر چې بحث ورو شو څډولي بستر ته ضرورت اوسني په افغانستان کې رمانس شوه دی ایا د دې جوګه دی چې په دې کې د برخنې حکومت ولي تجربه شي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ټول ته او درنو رضمن کو ته اول اجازه راکړ چې د برخنې حکومت ولي پاړه باندې یو سوی ابتدایي خبره وکم ځکه چې په دنیا کې سو مختلف ماډلونه دي د معلوماتي ټکنالوژي نه استفادہ او د برقی برخنې ا دالاتو نه استفاده د تصامیم او د پریکرو د نیولو لپاره او د رابطو تامین لپاره داس یو سیستم د مونږ الکترونیکی یا برښنایی د حکومت ولي وی چې په هغه کې مونږ <تسجنز> د انټرنیټ نه استفاده کوو د کمپیوټر نه استفاده کوو د غو نور کوم برښنه یی اره چې دغه استفاده کوو ترسو د کاغذ او د کوم دودیز طریقې سره جکار مخکزي دغه په ځای باندې مونږ نوې ټکنالوژي وکړو ترسو پروسیس ساده شي کم وخت مصرف شي ورته رامنځته شي او بدیکي څلور مختلف ماډلونه دي چې هغه باید په پا پام کې ونشي چې دراو به تاسو اسپانډي اول د حکومت او د خلکو په منځ کې رابطه <تصفح> چې دا د خدماتو وړاندې کولو کې ګمراسته کوي او مثلا حکومت اطلاع تھوڑا کی د کیو خدماته پاړه باندې او امدا غراز د خپل کړونو پاکله باندې اطلاع تھوڑا د کی او درې مهمه خبر په دي د خلکو او د حکومت مانس کې جو کومه رابطه ده د الکترونیکی یا برښنایی حکومت ولای په برخه کې هغه د مشارکت مساله د سیاسی مشارکت مساله د خلکو کوي شي حتی یعنی په ځینو هیوادونو کې په مختلفو مسایلو کې چې خلکو نظر غوښتل کیږي نو مثلا د موبایل لرنې راي ورکول کیږي یا مثلا د انټرنیټ لرنې راي ورکول کیږي او الکترونیکی اړخنې راي وس ډیر هوډونه کې په مختلفو هوډونه کې وخت هم کم نيسي تاسو ګورئ چې ځینو هوډونه کې چې د څنګ د انتخاباته وخت پوره شي نو 7200 ساد د بعد اغن نتائج ا راووزي او ډیر زره بنګفیغو افغانستان کې موږ تاسو میاشتي میاشتي اوزی او بیا جنګارونو کې را پیدا شي نو د انتخاباته انتخاباته د دوا کله نو ورسته کمیسیون راي معلوم نو د خلکو او د حکومت په منځ کې د کومه سره رابطه ده د تامین لپاره هم ا الکترونیکی ای اړخ نه ای حکومت ولی ډیره مهمه رول لوبوي شي دو په مسله د حکومت او د خپل د حکومت د کارکوونکو په منځ کې رابطه ده د غوي حقوق د غوي معاشات د غوي تمام سیستم چې تاسو موږ ته څنګه ګورو اوس په ونسانکي اکثره تاسو ګورئ چې خیالي عسکر خیالي پولیس خیالي خوانزي خیالي خون کې خیالي نه پیغم ډاکټران اني خیالي کارکوونکو د ټول شته د خو کشیر ته موږ الکترونیکی سیستم ولرو د دغه نهي <سؤال> سیستم لپاره <سؤال> نومونه کوي چې په اسانۍ سره د ډیرو سوو استفادو مخونې شي یعنی دا د ټولو استفادو مخونې شي اما دا کومويشي او د ډیرو استونزمن کار ته جوړدای شي څو سوو استفادہ وکړي دغه سیستم کې همدغه راز د حکومتونو په منځ کې رابطا یعنی د محلي حکومتونو په منځ کې رابطا مرکزی حکومت او حتی کېد شي د یو هواد د حکومت د بل هواد حکومت سره د اطلاع او پتابدارکۍ د هر امراستو وکړي په دې برخه کې تاسې ګورئ چې موږ تاسې ډیرو مرکزی سیستم لري په پاکستان کې او بیا موږ سی یو غرنۍ هوا د میو او لارې د متاسدمره خېنې د 1.5 تر تر زره مکاتب واسطه ولشي واښتل شي نو په دغه سیو سیستم کې موږ تاسې ارتيار د لرو چې د مکاتب ولکه مخې چې میناپال سوي له د اسنادو د لیک در لیک د هتا د تسمونو او د پریکرو نیولو او امده قرص اوس کوم برېخنی يمزا جوړته ویل کیږي دغه 1.5 استعمال مرواج ده په دنیا کې دې استعمال به کلیشي شه د حکومت ولۍ هغه پر بہتره کړی او درېمه سلورمه خبره چې سلورم ماډل چې د غه حکومت او د خصوصی سکتور کمن سره اړیکه ده د څومره تاسو ګورې تدارکات رامنستګي چې څومره کاغذ پرانی د کې تاسو مجبور یاست چې تاسو لاړ شي خپل اسناد وسې بیا غوړی کیږي بیا کله په هغه کې لاس ول کیږي خو کېر د تاسو الکترونیکی تدارکاتي سیستم مولرونه پدې کې موږ تاسو رډیرم راست ته کوي چې مونږه په ډیر کم قیمت سره یا مناسب قرارداد ولرو او د سو استفادو مخونې سو او بلخره غټه مخالفه ترې سیږي په دې کې کېږي چې روانته همره مان څه ځکه ټول اسناد چې د درکاتو پروسه کې وځ فعلاً مونږ لاسرسې ورتنه لرو نو د دا سیستم په ایجاد باندې مونږه کوي چې ډیرو اسناد ته آسانه باندې لاسرسي ولرو ځکه چې اسناد خپل هرڅوک د انټرنیټ لرنلېګي په مغه الکترونیکی برخې سیستم باندې او بیا په آسانه باندې حکومت کوي چې هغه خلکو لاسرسي ته هم کی دي او خلکو ګوري چې د ترقیاتو پروسه کې کوم او جوړکټونو برخه خسته و چا څومره قیمت ورکړای او چا کوم شرایط او بلخره تصمیم او پریکړه چې وشو اغه ایا په ځای پریکړه وا کنه وا قرارداد صحیح قرارداد وکنو او حتی بیا کل قرارداد تر سره کیږي د قرارداد ټول معلومات کې شي وس میگا ډیټا په نوم باندې دنیا کې وسدار راځي چې ډیر زیات مونږ تاسو ارقام لرو دغه ټول ارقام نو څنګه استفاده کی کمپیوټری سیستم مونږ تاسو استفاده کاوه شو لوګارتم استفاده کاوه شو چې په ډیر اسانه سره ډیر موارد چې هغه کې سو استفاده شي وي د کمپیوټری دې پروګرامو لري نو موږ تاسې هغه موارد راوېستای شو چې <متحدث> هغه د دې پروسې خلاف په مثلا یا مثلا په هغه کې لاسوهنه شوې موږ تاسې په ساره سره ډېر موارد رابرسره کوي چې دا کارونه په نور نړي کې شوی دا موږون ته تاسې اشاره وکړه اماغه بستر چې ورته مساې دی په افغانستان کې هم دا موږون ته کوم ځواب ورکړو څنګه شرایط ته ممکن ده چې دلط پلیشي ګور اول خدای چې د الکترونیکی یا بریښنایی حکومت ولی خبره د وسنن کې کې پامنسا کې کورونه کې کې چې دا خبره لدی کې او ستراتیژي په تیر حکمات کې دا کار پیل شوو او ما متاسف نه دوه کولو په وته سره ما غواښه چې پروسه شروع پر نور برخ حکیم شوارونه ورکی په دې برخ حکیم بشوار باندې اکتفا کړی تر اوسه پرې په عمل کې هتا ستراتیژي نه د فائنل د الکترونیکی حکم اتولي نو چې کله ستراتیژي نه مکمل چې کله همغی نه مکمل د مصرف ودروم سلامونه د عزتوال کله شموږ د دې سره تاسو سره دغه خاراغلاست په ډی لاندول سره مرونه کوي ګوره اته ترلاسه سي پاړه باندې خبري کیږي مونږ خو الکترونیکی حکومت ولي خو لاله خبره ده د چاړو ادارا تروس پر خپل مرجه دې د ترلاسه ورونه لري میاشت کې مونږ ورته مكاتيب لګو مونږ ته ځواب نه راکړي د مخابرات وزیر مونږ نه وغوښتنو کړ چې دوی د د چارو ادارې نه وغوښتي چې هغه حکومت حکم چې د دوه وظیفای تعلق په حالت کې راوستي چې د هغه حکومت ته د لاسرسي ولري د مكتوبي لګاله او فرمي لګاله او د ته بیرته دوی هټه ځواب نه ورکړي شکایت یو کې د قانون د اټلاتو لاسی دي د قانون په اساس باندې دوی بیرته ځواب ورته ورنکړي منګ اوس بیا ورته د دې مکتوب لیک راجتاحیت او مسؤلیت لري مرجم نه د تروس پورې جوړه کړي او اطلاع خلکو د نور کوي او لسم شهر هر راځيږيږي شوار نور کیږي چې اطلاع تل اسري ز د خلکو حق ده ساتونه ساتونه موږ په خبرو لیکچرونه راکړي دي نو په دغه رقم باندې صرف تښ په خبرو باندې موږ نوش کوی موږ سيستم را ماست کو هغه هیوادونه چې دغه تجربه کړي دي لکه انګلستان هیواد چې په دې کې ډیر پرمختګ کړي هغه ډیر شتباहात کړي دي ډیر کارونه کړي دي ډیر زحمتونه ویستلي دي بعد د دې مرحله ته رسیدلې چې اوس یوčas ضرورت دي ته نه لري چې پاسپورت دفتر ته لاړ شي د انټرنیټ لارنه خپل معلومات لیږي او دغه ته کور ته پاسپورت راځي ورته دغه یو حالت رسیدل د مونږه صرف د تش مشوارونو باندې نه کیږي عملی کار ته ارتياده او چې کله شوار ورکول کیږي د حکومت د مشرخه ونه بعد ارتياده ته چې ټیټ کاچکه کوم کسان د مسولیت لري هغه بعد د امریکا ول د پرندګمونه پټه سلامات وسین ان شاء الله بر تاسو راګر زما استاد تاسو په نظر باندې خپل برښنه حکومت ولایت تاسو د کومارخه ګوري دوستان اشاره درلودل عام واره به ستارچه مسااید وی تر کومه د پور مساایده همشه حکومت دا دول سرګندونه چې کله تر سره کوي د دې د عملی کې دوه پاره څومره امکانات له روه غزرفیات چې باید فعلاً په افغانستان کې شتون ولري د غزرفیات له رو برېښنه له رو چې اقلن موږ او تاسو برېښنه وکړایو حکومت کولی راมายسته خو بسم الله الرحمن الرحیم تاریخ ایزوم سره کړدن خدمت شما وګوریم چې حکومتداری خو از حسابدهی شفافیت او حکومت قانون توظيف کادرای واقعا با صلاحیت و با صلابت و با ظرفیت در اداره و مسئله متوازن بودن مشارکت مردم مشارکت همگانی و ارتباط دولت با, با مردم با توده ها به صورت شفاف و روشن همه از اینا اساسات یک حکومتداری خوب است ای که ماشین وسیله است هدف نیست ما با کدام وسایل ذرای مکتوب نوشتن میکنیم که واصل و چنین مینگارد یا ایمیل میکنیم ای شاید در کیفیت کار زیاد تغییر نمید درست است که فرمودی افضلی صاحب که شفافیت بار میره موانی بسیار زیاد از بین میبره اونو بروکراسی رو که در اداره بخاطر نشته یک قباله بلی بلی. هفته ها استاد میشی نکاخت تا گرفتن نمیدونیم بر نکاخت گرفتن باید یک ترتیب اثره که هیچ من, من نمیفهم در هم قبل شایدی رقم نباشه در افغانستان است وقت هم زیاد میگیره هرچی محاکم میگه که ما ایر اسلام میکنیم که اصلاح شده یک شما یک مصنوعی بسیار عادی ره از یک سند ملکیت خانه تا از یک چیزه و بسیار دشواری میگیرن. یقینا پاسپورت و مثال دیگه جنجالای داره. هر قدر حکومت داری از نظر شفافیت از, نظر از الکترونیکی شود شفافیت بیشتر میشه. و این عمدتا استراتژی است تا تاکتیک ما باید باید بای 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 برسیم روی از ساله سال با گام نخست آغاز میشه. پروانه نداره که امروز ما کمتر ظرفیت داریم، جاتر ظرفیت داریم. یک راه است باید باز شو. افغانستان بالاخره و الکترونیک یاد بگیره. اما، اما نکات خطرناک چیزهای دیگه است که ام. ما باید را متوجه باشیم. آیا سیستم‌های کامپیوتری ما، اینترنتی ما تحت کنترل خود ماست؟ ام. آیا راز که ما داریم ما با کشورهای مسافر شانه میشه؟ من نمیفهم من سیستم تکنیکی را بلد نیستم من این را باید وزارت مخابرات افغانستان جواب بده آیا امکان ازی است که باز ما توسط از حکومت داری الکترونیکی اونو اوتوریتی اداره را که در محل نیاز است تمین کنیم؟ بله یا ای که والی صاحب ما یا ولسوال صاحب ما طبق معمول واصل و چنین مینگارت پیام روان کده بره و با از کارهای مثبت خود گفته بره محسن ما اصلا بیافیم مایه بنی برای کار اول خو د افغانستان حکومت ایجاد شه که باز به حکومت داری خوب بریم ام. ما سر فیلن... حکومت فعلا گپ دارم ام. ما سر تنظیم نظام گپ داریم نظام خو نظام خو یک سیستم به هم میگن که شما پای ده کم سر خبر میشه این نظام است شما ول سوال به راکت میدونین کابل خبر نمیشه ولی ب... بس به دل خود کار کرده روان است اول ما ازی که مشارکت مردمی را تامین کرده باشیم برنامه را, را رکت کرده باشیم بر هر سیستم بر هر کار خود باید یو پروګرامي کار وړاندې کړم مثلا ما شهرم هم داخلي موډه کې مشارک لري دا وستا وله چې مشارک کړم حکومت ولې په بارخه کې د سمونو پر واسطو باندې ټینګار کوي چې بعد د حکومت ولې د پر کار کار ټینګار خو دا ټینګار ډېر دشوار بنه اخلي ځان باندې د سینې د جددې ترتیبې هر جلسوي وي قبل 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 مخېل مخينه د سینې اول مونږ یو کار کوو پخ لاغره بیا تدابیر اخلو اطور از دیگه دنیای پیشرفته انسان ها اول زمین ها را مساعد میکنن بعد از او کارها اعلان میکنن مثلا فرمودی شما اشاره به برق کرد بله. ما مثلا شاید از سی یا سی زفتاد ولسوالی افغانستان اگه وایدی داریم ها هستنی یک ریسیر جو بسیار نشان میده که شاید سی سل, دیزی برق شاید سل زی برق نداشته باشه شاید دو دوست پینجا زی برق نداشته باشه دوست زی برق نداشته باشه خواهم افغانستان هست دیگه بله. ما حکومتداری در دا افغانستان عمدتا متاسفانه تاریخی هم میتو آمده حکومتداری رو عمدتاً به کابل محصول کردیم مالی دهنده در کابل است ما از خانه ما مالی هم ایتیم من, من در خنجان یا در واخان یا در دیراود المند یا ده گربوز پکتی هم کسی از خانه خود میته اما مالی را که ما میتیم در کابل امیر میته امی حقوق عدبا امیر خم که رعایت میشه در کابل مثلا در موارد دا دا اطراف هم میشه برخیم کانات دیگه چالش ها رو میمانیم معانی رو میمانیم نقاط خطر بسیار مهم است دولت راز آم است رازداری و حکومت داری هم است نه؟ ما آیا سیستم ما سیف است اول برای سوال سوالی است که سبا تمام می کار گرچه یک تعداد ما تو معتقد هستند که در افغانستان چیزی پت نمانده کل چیز افشا هست اینجا دستگاه استخباراتی بسیار زیاد کار میکنه از اداره از دولت از راپورای ما از کل چیز کلی خبر داره ما به یقیده نیستم ما به یقیده نیستم ما میگم در افغانستان مردم با افاد با عزت با ناموز و دوست و کل مردم اجیر نیست یک تعداد مردم اگر اجیر شده باشه استخدام شده باشه اون کار خودشان است ولی مردم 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 دوست است که راز اداره دولت افغانستان را نمیخوان افشا همین نکته را کامل ببخشید سادات صاحب ما خدمت شما میگم این پیشتر پشته دم حزب ما ما دفتر حزب بودم اموج بحث شد که آیا این راز اداره و دولت ما افشا میشه آو. این ریگز از ومن سیاسی یو څه موضوع باندې بحث وکړو من خپل څه سره غواړم په موضوع باندې بحث وکړو من خپل څه مهمه وزات اشاره واښو یو هم د همدغه موضوعات او پښ ساتل یا هم سريبيودان ترک مزاپوري دلته د باسورد شه معلومات چې دغه د محراب دیغه خو پویری شي د دغه وسایلو لاله نښبلیږي کته شي په دروستي کې د انکشافیدهاته وزارت د پروژو د ټا انډاین وګوري مشکل ټول تارکی دي کوم پروژې په کم ځای کې په کم کیفیت پني په څونفیسه ډیر وانه د مثلا او. پر معرف باندې مرکار کوشي الته د افغانستان د ټولو مکاتب دقیقه ایسایا د زده کوونکو د شغل کو دا شی کم مكتب ودانی لري کمینه لري دا ټول به درټول شو دغه به ټول سوبيني د regionor da masail shari ne de balke da masail ka da wizaraton ta ta us mrajawe ki da shian jorsui da wizaraton masalan saida de yankshafdehat wizarat tas din ne puda masalan pul wizaraton banikar ki masalan wizarat tas wul do che dwa kala hata do ya khbal interneti site no update kra yani amaga dwa kala yadrika lamak ki kom wazir ya kom so che site no masat site no pa majmu ki site na de ziat kalashi mon facebook ko ام ټویټر او دغه ترازو دغه د ویبسایټ مسایل یو څه د اكيد هغه معلومات ترلاسه ساي هغه د دې کنا چې ټول معلومات ترلاسه کوي د وزارت سره او امور پدې باندې کمینانس د شرم او شفکه ام دا بکې ولی تر دغه ورخه ته بدانو وزارتونه کی مثلا د شصازي په وزارت کې اوسم د سیستم جوړ دی او پر فوایدامي باندې کار کوي چې د فوایدامي د هر میټر د سړک څخه به ایتخال خبر شي په کومه ول سوالي کی کوم سړکونه مختط لری دی دا هم په خپل باندې وزیر ته هم په خپل ری جمهور ته د افغانستان هر فرد باید د معلوماتو ته لاسرسی ولري پرمدي باندې کار کوي دی ول د خندیتوب لپاره اول خو اغ ډیر حساس معلومات ته نخبري دوه مدندشي پردي باندې د مخابرات وزارت کار کوي چې زموټول معلومات باید خندي سمور دا آنلاین حکومتداري شته دا بیت خوندې دا د امدي وزارت مسولیت دی او د امدي وزارت کار دی به ترڅر تاسو تر اغزر زمينه پالسيب قدمونه ټول د وخت په لوخره سابیا همز مخ په روانه دوام لري بیا هم خره غلاست د دې ترڅنګ په یو بل څه باندې هم چې باسه شو اول د حکومت ولای را منځته کول مخکې ډاکټر ساب اشاره وکړه چې پښتون حکومت کې داسې افراد او اشخاص په ډېر مهمو بستونو باندې کار کوي چې خپل سیکرټر ته منشي وي یعنی بدبخت نه وندار اول سلاکاران هم په حکومت کې شتون لري چې هتاغوي خپل لاسلیک نشي کولای او کل ګوتم ځني غلطه چې خی ګوتا کیدې کچا په ګوتا د دا ډول افراد او اشخاص پښتون کې څړول حکومت ولای را منځته کول ولایت منصب دي شلته په استلال قومي جوړښتونه د قبایلي جوړښتونه د وزمر حکومت ولایديس دشي م... پر شکیدل او نو جن منکر کیدل سي شيز من پولیس کی قومي مشران به راضي د حکومت سره په بیلو بیلو برخو کی همکاری کی هغه په د سیواد برخه به کمزوري ولی د پدیمانه نه دي چې د غوښت خو پیت کارونه خستر شي دا شي نه دي چې مثلا مر د زیربنا په برخه کې صلاحکار تا کړی دي زیربنا شی خاص مصلحه کې د مثلا د یا د دغه ټیکنالوژي په برخه کې درې جمهور کو مشاور شې دغه کومینو په توو مسایلو په دېو سینې قومي خلک دي شې دغه د نفوس څخه دغه د نفوس څخه دغه ویل پولیس تبصرہ پولیس کې د ځای د درلودر په خاطر باندې پولیس مشر د کړی دی او هم باور لري چې عامه کسان پولیس کې هم ځای لري چې هغه مثلا د دولت کې ډېر مهم وبستون باندې کار کوي او همدارنګه عامه د پیوډیر کمې فیصدې خلک ویلي ټول هغه خلک شیدل ته غوړکې لري پر دې باندې وړکې چې یو د پولیس سره اړیکتا د پولیس کې دی او پولیس مني خپل حکومت ولې نه کوي کله چې موږ تاسو ته خبره کوم بیا د هغو افراد او اشخاصو شتون په دغه مهم وبستون کې تر کومه ځوره هغه حکومت ولې برت دی نه شو حکومت ولې خدای زیات نه شیدا به د بریښنا اینه څوک متولیم <متحدث> دا دشي ټول ولستون په کې خپل با استاجتووب وي ټول ولستون په کې شریک وو سي یعنی د ديموکراټیکو نظامونو په تو ټول ولوي شيګنه دا دشي کوتونه ملتونه اشخاص راځو یو یو مستحکم او قوي حکومت جوړي هغه غته مو دني کای دینو سې شو دا یو د شوار موضوع مخکې شش راش ول افضلی صاحب ویل چې حتی په داخل کې خپل د کابینې یو وزیر په دې باندې نه پويږي هغه معلومات چې دا باید وولي د هغه نه لري چې د وظایفې ادان د په ځان کې راغلي دا نه دراغلي کله چې یو واده په شوار کې موږ تاسو په جواب باندې دا خبره یادو په خپل باندې اما پامت کې بیان توانیږي دغه نه دا دغه ضرورت دی چې هغه مکتوب جنو د تر واسطه ول شي دغه سمې ستاوزی په پټاله کې لري دا نو دا مطلب چې تاسو وشتې هیڅ سنورې دا حکم صادر کړي حکم صادر کړي دا خپل مراجعه ته زده بیت هغه مراجعه دغه وکی مراجو کې غو مراجو ته ولار شي چې هلته د خپل اسمناوی لپاره امید اسنه توړه okay. او مینه په یو بل موضوع دی لیکنه نشته اشاره وشو لام دا اوس په کابل کې به یو ځای زموږ غو تاسې دولتي چارواکي سروساته برق لري په پلازمینه کابل کې د ارک په 200 200 متره کې هم موږ غو تاسې په ساتو ساتو لیکنه او برق نه لرو دا به تر کومه ځور دمدغه لیکنه متولې په متره کوم نقطه د خپل صورت باندې ګوري کته چې د ولسمالو یی دغه وکړي حکومتداري وکړي یالته د وی او اجرایم ودیره ده هغه په د کمپیوټر سره ناسمتي او بریشنا بلريني حکومت دغه کې د اول د خپل د حکومت ترمنځ دراوې ته په جوړولو کې دغه حکومت ولي بریشناي حکومت ولي ډیر لوی رول لري او موږ لږی سره ټول تړلی یو ولته دغه مسلکي کسان په غو وسایلو باندې چې برېښنايي حکومتداري په لوي په غو باندې په هیټه ولیو د برېښناستو په افغانستان کې ستاولې د دې ترڅنګ زموږ لویو فصېد خلک د اوس انټرنیټ لا رسې ای لري دا چې فیسبوک استعمالي دا چې ټوئیټر استعمالي پني مانه خلک دغه ته لاسرسي لري او کولای شي په دغه حکومتوري ټولې چارې لا د فیسبوک خبرت استفادې د د خیک د د برښناي حکومتولۍ نه د مې مسا درته من هغه رسیدګي ورته لري ګوره دا په دې باندې نه دي چې حکومتولۍ کله چې مرده برښناي حکومتولۍ خبره کونه شي په یو رس کې د ټو سيستم سم هو دا زمانګر ده پر دغه بانکار په لسوي دي پر دغه بانکار کې دی او دغه سیستم بترول سوالي پوري د ول سوالی تر دغه پوری تر په تتر مرکزونو پوری تر دغه پوری به رسید کول ودان سلام تاسو سید ډاکټر صاحب مخکې کوم وزشتو اشاره وکړه تر کومه ځوره د وخت ضرورتونه هم دغه څه دي مثلا په ډیرا ولایتونو کې غلطه به حکومت مجبوري کې یو دغه افراد اشخاص د حکومت پردانک ځای وري تر سو غلطه قومونه له حکومت سره همکار و سیږي او شتستون زونه خلک کمیسیې هم دغه د حکومت مجبوری تر کومه ځوره هم دغه څه جوابي Uh, دما فکر سره و سنای حکومت د په خنۍ حکومتونو سره فرق لرلو په خنۍ حکومتونو کې واقعا یو uh, څوک برا وستل کېدو چې هغه قانون نفوز بیلرلو په منځکه کې به نفوز لرلو په احمد به زړه بولې دوه هغه بدله تر واسطو تر جنولې پر دې افتخاري رتبي هم ورته ور کولې بیرګوچه څه به ورته ولې داسې نمونه به وودې निजामي د نمونه به ورته ور کولو ختو کې به ور کولا هغه خلکو چې هغه نفوذ لرلو قوم کې نفوذ لرلو اوس موږ تاسو په دې کې د سحق له اوسنۍ انتخاباتو کې د ممتاز تور روانه ته یو به ترن نتیجه راځي یعنی هغه څوک راغلی چې هغه فساد کې ډیر مختشوي خلکو ډیر شهرت فساد کې لرلو د هغه د خپل د زور نه د د د د قطراتي سويتي فداکوال په زور سندکونه ډکوال یا د ډاکټر صاحب اشرف غنته ژوند او مخته کړو یا ډاکټر صاحب عبد الله پسنگ کې ودړل یا د سیاسي احزاب د فشار په اساس راغل دي احزاب د فشار په اساس دلته حکومت کې دوی ځای پیدا کړی چې داو سیاسي احزاب نه سب خلک نفرت کوي د موږ توسي هم خلک نفرت لري یعنی کچرت د موږ دغه سیاسي احزاب واقعا د وخه مکتب نه درس اخیسته وای دوی د یو خبرنمره په اساس مخته تلی وای نن بده وsene بدبختي سره موږ نه مخ مخېدل نو زه وایم د سيتي او د وقته او د وقته توداد طول نه یاته داس خلکته چې هغه واقعا دی یو پروتوکول په سواځل ترغلي دی دی کومي نفوذ یالي نماینده په صفت <متصفيق> alternation دی ترغلي <applause> تاسو وګورئ پنګ پکچاوال ز د خپل پکچا کې صدر ته وکم پکچا کې کومي جوړښت نه وو که حکومت او نظام به تومره هم ضعیف کده د قومونه و لسونه خلک به جګیدل د خپل خلک د خپل خور نه به دفاع کوله حتی د والد تابع ډیره مخشوري ور کوله نن موږ د هاته ضعیف شو په موږ استخباراتي کړي دومره قوی شو د موږ قانون ترماز دومره کار وکړي کومي جوړښتونه د منځه وي بل پرونه هم د تل تل تر تاسو سره ما بحثو د رکی مو ویل چې رپورټان په سرحد سیمه کې د 0.0 کې اوس پاکستان موږ ته جوړوي تاسو ته جوړوي اما د قوم کې دا څوک نشه چې هغه ورجک شي هغه ګروکي والي د حکومت یعني د خلکو دومره ضعیف کړه د هټه زوبیا هم ویل چې مخکې چې کوم موضوع ته مودلون ته اشاره وشو افسرونه اشاره وکړه یو هم د حکومت او خلکو ترمنځ دا به رابطي دي لري چې شتون وو هم دغه برخنهي حکومتوالي تر کومه ځور کې ولاشي هم دغه فاصله چې تاسو ورته اشاره وکړه دا فاصله لمنځوي او حکومتونه لو غولسون سره نور هم امکار اوسېږي او پګاړه سره کار وکړي ما مخکمر ځو کو چې برخنهي حکومتوالي د مونږ اشد ضرورت د هر افغان غختنه ده د هر وګړي غختنه ده او د دې مونډي رسونځي حل کولې شي خو دې دې پربہت شرایط ته اماده شي کله چې په دغه شرایط کې مونږ غوښيرو پوکو نو دوی بوت چې وی دغه دی وسنه برخمنه برخنی حکومت ولي بوت چې وی لا کاغه بخونی ډیجیټل ټلیفون نو چې او مرکز بو دی ولایت سره وصل کیدو ولایت کې به صرف ولی به خبرې دو ولی به سوال ته ویل چې دغه څوک ورک یا درغلم یا مساج جوړه کړه এদিন پورته عام خلک به نه خبرېږي ځکه چې هم د کوبل کې سو وکیل یم په شپاوراس کې د دوه دروستو نزيات پورته برک نه لرم یعنی ځکه د برق امکانات زو وکیل ونه لرم دغه خلکو به سہولت وي دلته دا خلک چې چاغه ایوا بشکا و بو 2 کیلومتر لري ځنه په شای روړی چې چې چکو کو بن ورته رسیدي نو په دغه حالات کې موږ څنګه در 200 غته لا سره پیدا کو او یعنی تاسو هم یو ځار شاور ولې هم دا راته چې اوس یې ولسمه شو ورته اشاره کوي چې بېکنه یوکمت وایي په اړه دا سي کمال شوهر هم نشه ورته ویلای زکه ولسمه شو واقعا په دې ملت زړه خوږیږي ډیر زړورتونه سړیدا او تر اخیره هدا کوشش کوي چې څنګه د خلکو ژوند کې بهبود راشي خو دلته دغه څه کړایسته لکه اوساس د درې مور په ارتباط خبر ورکړم په درې مور کې د وکالت نامه کې درې کوله ټول مي وظیفه ایجر کړی دا نن چې زه هغه وکاله په خونه د درې مور د ننني د درې مور سره په پرتلکم زه دغه څه وایم چې آیف دې موږ په هغې ځوانانو چې موږ د ځوانانو په نوم دلته راو اسل چې د ځوان کډرونه د مسلکی کډرونه د پدې ریمر کې مو استفاده کول او نن هغه د حکومتواله د حکومتدارې د روابطو په جوړولو حتی خبر هم نه دي تاسو یقین وکه چې جواب راځي حکومتواله دا یعنی اغه ایملو او انشای د ری جمهور حکومت تر ليكي د ایملو انشای سینه یعنی موږ دا چې کډرونه راو اسل ته مو کینول بل وړ لوړ موشنونه یو ستونزې شته خو بیا هم په هر صورت د برکی حکومتدارې د موږ ضرورت دا ارتیا مو دا او یعنی پټول کا ب... شروع شي زه یو بل پښنه ونه هم امام دغه چه... راچی کار دې په شروع شي هغه چه... څوک چې مسلکی خلک دی هغه به استفادې تر نه کوي دا نور به خپل ضرورت په خپل ځان کې درک کې چې کچیرته ز کمپیوټر باندې پوینه شوم ز پوی ټکنالوژي پوینه شوم ز په دې ټولنه کې ځینل نه مغه مجبورې کې کلچ موداسبونې عادت ورو کلچ مجبور نشي هغه کار ته اقدام نه کوي کلچ دغه مونږ مجبور شو نو شاید مونږ دې کار ته اقدام وکړو په کمپیوټر ځان پوي کو پوی ټکنالوژي ځان پوي کو خو د حکومت مسولیت ده چې هغه په هر کمه چې کېږي د پاره خپله بسر راوړي او ډیر مننه کوم سلام تاسو یې ښار صاحب قدرمن لیدونکو لاند او خپل او خپل سره په همزه مخبرونه دوام درئ بهم ښارغلاست افضلی صاحب مرګ کری دې چې راتلې بریک نه یي حکومتوالي پړبان میگو تاس په اسو کړو اول د هي حکومتوالي پړبان مولسم شرغني همېشره چې نوستي لري په هڅه دا کوي چې د خلکو سرجمونه کوي چې حکومتوالي برام انست کوي او هیڅ چا ته اجازه نه ورکوي چې دوی د قانون څخه پورته کړني تر سره کوي اما بعد بختنن میگو تاس په پلازمینه کابل کې میگو تاس ګورو چې دلته زور وکه یا هم مافیا حاكمه ده او همېشه هڅه لري چې قانون نه دوی ځان ډېر جګ بولی کله چې حکومتوالي میگو تاس نه شو کول دې حکومتوالي درمزدکی دود لپاره اقل او راست تر بل غټور ګامونه پورته کړو بیا بښنه حکومتوالي په وړاندې حکومت زپوري په همداغه دې حکومتوالي نه را تاک په تر کومه زپوري لوی خند ووسی ګورم مخېم د خبر دی اشاره وشو وکیل صاحب استاد شاور ته وکړه چې بښنه حکومتوالي وسیله ده منګهوال بعد د حکومت ولې په وصول باندې سره توافق وکړو او اقرن ځان په پوي کې چې اټلآت لاسرسي مثلا یو خبره د رونتیا د رماسکول لپاره اساس یو یو اصل دی چې بعد پاملرنه ورته وشي مخکې میناپال صاحب خبر وکړ وای چې وزیر صاحب والي غواړي چې وزیر پاک لا باندې حکم ده دغه <متحدث> وظیفه تعلق لاندې راغلی او دای باید لاسرسي ونلري حکومت نو څوک باید ولري اطلاع ته لاسرسي سمانه لري اردار لاسرسي هم دته وایي چې حکومت هر څه لکه وایندانې راشي او هر څه چې بزړه کیوي او هر څه چې سره رقم د وغوړي خلکو د مغه سمخه کې دیتو تر لاسرسي وي نه هیڅ کلم دیتو تر لاسرسي نه وي دا کېدې چې پروپاګانډور ته ویوي دته موږ دیتو تر لاسرسي نه اطلاع ته لاسرسي اسنه د لاسرسي ده او د هغه چا چې حق ته هغه باید اغادي هر وګړي حق ده ینه زه ته هم د حق لرو جامغه حکم ده لاس وسيول لرځ ده په پوره مسؤلیت سره درتوایم د د اتلاتو لرسي کمیسون ریاست زما په غاړه ده په مکمل مسؤلیت درتوایم چې د هر وګړي دا حق دا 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 ده چې د حکومت ټول اسناد تل لرسي ولري دا اصل دا ده استثنا ممنويتونه دي کچیر د ممنويت بیا هم د چاوره ادارا د مسؤلیت لري چپ ډیر واځي باندې باندې بدولي کې چې ولید انقلاب ته لسرچینې درکو درته یعنی دا سني نه شي سناد درنه مکتوب درنه واخلم فورم درنه واخلم او جواب نه در کوم درنه افضلی صد دغه موضوع پړک تاسو د دې سرکې پټیرونه ای کی کوم بریچه په سردار ماده او خان رختون باندې تر سره شو د وات نه ورزید د غبرت څخه تیرېګینن همو ناس تر سره شو او ویل شو چې دوی هڅه کوي تر څو دغه هغه کسانو چې داخله شب خان نه همکاري کړي د دوی پروتون کې د خلکو سره شریکې کړې ام نشه دا اول کمیشن نشه تا کول شوې د پایلې په محتاطیت وال دې کم دغه پایلو شاهد وو او یو څو هغه پایل دوسر نه دی شریکه شوی کله چې بی. واقع ته دغه چوي بیا څړول ممکنه ده چې موږ اوس د بریښنایی حکومت ولای د بنسټیزه کېدو د pore اقلن کار خو مخکې مې ویل چې شوارد د اوس د تاسو ثبتوم چې څنګه شوارد د ولس مشور په میز باندې هم د اوس لزګون ريپورتونه دغه کمیسن نه پراتی دی ولې نخبروي کچیر د پکه داسې معلومات وی چې هغه ملي ګاٹ د توان رسې د 15م ماده خلاف وی د اطلاعاتو رسو سره د قانون نو خلکو د دیوازي وایي چې دغه زویونه خلاف دغه زویونه نظر کو درته د نور رپورت ترلاسه لاستګو په دفاع وزارت کې حکومت خیانتونه شوې دي د ټېلو په قراردادونه کې دغه مکمل د کابل پانتون رئیس چې فاروقی صاحب ده فاروقی رپورت په نوم باندې مشهور هم ده دا فاروق ریپورت ولین را وځي میدان ته موږ یو د ریکنا یو حکومت ولې خو وروسته خبره ده چې موږ کو دغه ریپورتونه چې تیار شته دي دغه چاپشي باندې باندې موږ راکی وبسایټ کې د مخبرې خو موږ د چاپشي باندې باندې راکی چې موږ خلکو ته ورسوګدي نشي راځوي هم <تصفح> دغه س نور ډیر اطلاعات دي چې د حکومت په لاس کې دي نغ وړي چې دا اطلاعات ده خلکو لاس ته ولګي او یا هم دا دا چې په سر کې شوار ورکويږي لاندې به ذهنیت دا دا چې خلکو ته ولې اطلاع ورکوي حکومت ځموند دا یعنی حکومت کې هیڅوک ناست دي دا خلکو د فکر کې حکومت ځموند دا حکومت د خلکو ته تاسې اواز یواز د خلکو خدمتګاران نه یا قلال خلکو داسې رائے درکړي تاسې خدمت ورته وکړي دا چې خدمتګاری یې کنه دا به له خبره دا اما دا مسودې د دې دا چې دوی په لاس کې حکومت اطلاع دي دا دوی د دې پنسکي امانت د خلکو که چې خلک خپل امانت غوړي نو باید ورته وری کې دا ذہنیت اول بدلول پکاره دي ولسم شرد لپاره او دا ذہنیت په دې نه بدليږي صرف شوار نه ورکړي اطلاعات له سره کې مې سن دوه کال کېږي چې کار کوي تر اوسه پر بديجانه لري دا هو برښنې حکومت ولي خبره دا ستراتیجي خبره د خل اپاتې ده تاسو کې مې سن جوړ کړي قانون شته اما مناوې ورته نه ورکووي یو کاس نشته جایه د کمیسون کار په مخبوزي نو تاسو څنګه کولی شئ دا داوا وکړي چې مونږ خاوک مدارک راوستکو مونږ بیا معلومات او رسرسي راوستکو تاسو دي حکومت اساسیک رګولیشن دا یا تنظیم ده د د چارو کله چې یو برخه کې خطر موجود وي همدا خطر دا چې معلومات خلکو ته نو ورکول کیږي یا هغه معلومات چې ممنوع معلومات دی هغه خلکو ته ورنکړی شي د پرته تا تاسو تنظیم یا رګولیشن د اړتیا لري قانون ته جوړ شوی معلومات او رسرسي کمیسون ورته جوړ شو نو دا کمیسون خو باچوس د قوت ولری چې د قانون تطبیق کې په خلکو باندې او د همکاري خو باید د چارو دیداري لخوا نو اول باید ووسیږي دا تر اوسه دا کارشته نه دی د پارلمان وزیر ته وایموس یواز د نه چې صرف ویجای قوه باندې موږ ټول فشار راولو د پارلمان وضعیت تاسو وګورئ مونږ یو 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 اورسنې ورته ده قضا کړه د اطلاعاتو چې مونږه د وکیلانو د تاګ او راتاک د کوم چې دی مازری د دغه مونږ غوړو د پړه باندې 1300 کلونه د موږ ترا کې چې 1000 تومره وخت غلای تومره غیر حاضر د تومره وخت حاضر ده تاسو باور کو چې ډیر بعد بدل عجبه نه غته ځواب ورکړي او حتی مونږ چې کله کمیسون دراو وخه د سړی ژتراشه مونږ جواب وای چې څنګه د ایتلا اد نه ورګي کله نه ورګي کمه منیتونه کوي خطبات ولیکل باندې د جواب ورکې چې د ایتلا اد ممنوعیت لاد د درشم درکوای درته تا. نو تاسو څنګه نه چا د قضا خل نه چا شکایت خل دوی منته حاضر نشول او حتی ډیر بده را خبرې کړي په ټلیفون باندې مونږ امکارته د کمیسون نو کنه چې تاسو په پرلمان کې د سیا وزیرات لور ری دی دی چا غوې خپل به باورندې شاته چا د ورګي حتی چا جواب وینه دی پوځ راقوه کې هغه سي وضعیت وي أو. او مقارنه کوه کې خداسه بو بو, بو دې اج... دې قوه کې خداسه قزا قوه کې داسې معلومه ده چې وضعیت څنګه ده اول ته مطلب دا چې دروازه بند دي اطلاع خلکو ته بد ور نه کړی شي نو بلخره مونږ تاسو د حقوق مطلب سلامات اوسه د اساسات او هغه تطبیق لپاره مونږ تاسو دغه سي ذہنیت اول ارتلریو فرهنګ دارتل سلامات اوسه ستاسو په نظر باندې هغه څه چې بعد بات... پلومری سره کې تر سره شي اشاره واشه ولید برهنه حکومت ولې ضرورتونه ته مشره واشه چې د وخت ضرورتي اما په دا ډول سره امکان ونلري او دا پروسه بیا هم ټکنایشي ترغینه به تر کومه د پوريخه د غوچي په دروست ډول سره ول <سؤال> بستر ورته برابر شي او اطلاع ترلاسهن سي په اړه چې اشاره واشه ول کل اطلاع او څوک ترلاسه کوي نو لري به څه ول ممکن نه جید برهنه حکومت ولې په کومه تاسو حق خلک ته سره صداعتی اول مرزي کې امباسه زب هم بره کې چې میکنه نمی کار را به می اگر گپ خوب قدر گپ باید بگیم اول یک طرح جامعه اصلاحات اداره را بگیم که ما همون طرح را ببینیم با سر از بگویم که اینی پایین زیاد است کم است درست است غلط است خوب است قابل تدبیق است استراتیجی همی کمتداری الکترونیک یک دفعه بگویم که می چی استراتیژی است نمی چی پلان چی برنامه امروز چی میکنن فردا چی میکنن پس فردا چی به بتزر در تراگز استاد قدمی دون کلنده وخل وخل است به امز مخپره پروانه پر دوام ندری بیا هم شرغلاس پټی لنده ور سره استاد ده حال و فردا نه، ببینین لنده نمیشه مجبور فردا مجبورونه دوای عزیز برابرنا زیاد گپستان فردا دیگه ما باید بدانیم که آیا برای برای می الکترونیک دولت کدام گزارش برای مردم داده یکی خود رئیس جمهور گفته رهنمود داده ادایت داده که خوب است بعد از او اداری مربوطه یک گزارش برای می ملت برای مردم که چه زمینه ها زیر ساخت امکانات وسایل زراعی وجود داره بودجه سرمایه برای می کار درست <applause> که باید آدم تحلیلگر به روی یک روی فکت تحلیل،, تحلیل کنه فکتولوژی وجود داشت حالا ما از از یک گزارش خبری استنباط میکنیم که حکومت داری الکترونیک در افغانستان چنین باشد و چنان چنینش خراب است چنانش خوب است ما میگم که به بسر... میتونیم به یک بحث کلی سر از مکس کنیم از نظر گپ های کلی گپ خوب است برای آینده افغانستان از نظر آینده نگری گپ بسیار خوب است اما اندازه موجود مشکلات فراوان داریم فرارای زیب فراوان مشکلات است این دولت باید رفع آه. کنه و از طرف دیگه از طرف دیگه برای اگر میخوای حکومتداری خوب کنه توسط زراعی بد نکنه ما بار بار گفتیم دفعه آخر میگم به دفعه صدام میگم که ما سرزاق بوده نمیگیریم آدم بی سواد میبره سر از او حکومت داری میکنه بیان چند وزیر لایق در دا کابینه دارن وزیر لایقش کی بوده وزیر متوسطش کیست وزیر تنبلش کیست در ظرف دو سال خودم میتونه از ذره یک پرچام نشته کنه این پرچه نمره بدن که می کدام زیر لایق است همونش نگاه کنه مطابقش رخصت کنه آو. حکومت داری خوبی تو نمیشه که ما بگوییم که 28 ولی مو 34 ولی مو 36 28 وزیر مو 36 هیچ کسایب نداره ما برتون میگیم که نمی کل از این عدی اقل به صورت کل باسي کټګوري تقسیم میشه و ino هرڅه تر باید او نومو ضعیفويشه سوق دوش کړ کور ودان او ست سلامت او سیمین پار صاحب ادم المنو خسرګنونمو ور دي هل لار تا کړو شو څه ډول اما موضوع ته اشاره وشول چې داسې نه وي چې هغه خپل غاړ عمران هيری شي او ثباته واغڅه چې غاړ یوزدای کړاغه او نه هم پاتې راشو ترکمنځه پوري شي پر دغه برخه باندې اصلي او بنسټیز کار سوین دا ژوندتويشي دا ورځي غږشتنې ته پکاتو سره او دا ورځي ارتیا ته پکاتو سره بلاخیره به دا سیستم برش نه 아이شي یعنی زه د دغه ټول مجالس او شاهدې ما چې د وزرانو د مقامانتو سره کیږي د جمهور پرامدي باندې ټنګار کیشي معلومات ته خلکو حق دی او د خلکو ملکیت دی و دې به خبر شي اموندي خبر خاله کړه وې یعنی دا, دا سیستمونه چې دا اوس جوړې دي د دې لپاره جوړې لري خلک خبر شي په خپل معلوماتو باندې دا خپل صحیح په معلوماتو باندې دا خپل هیواد د د د په مرجمو کې دا هیواد په ټولو مسایله باندې باید خبر شي ولیو او دا اوس زمانګيره دی زمانګيره دی او زموت کوستانه دا چې بس نوکر شي ولسمشر دا پرونو ول نن به ټول سیستم سم شي ان په نړۍ کې شي نور حکومتاري برشنه ای سی وی دی زمانی پر برکنیولې دی و زمانی زمانی وطن ورته ټاکل سوې نه دی شي مثلا په یو په یو میاش کې دا ټول سیستم سم شي د برشنا ستون زدا ستون ز د ټول افغانستان ستون زدا او د هغه وخت هلکې دي چې موږ خپل باندې د افغانستان پر زیر بنا باندې سرمایې گزارو او دا شل کاله وغوري یانه شل کال مر پر به زیر بنا باندې دغه کوم سرمایې گزاریکو شل کال هغه هدف نه دی شل کال به برښنا یو حکومتاري او د شمو کوشتې د اوس دشته غواړي چې ولې مرستم جمهور وباس وو کې ساري نوروټون سیستم سم چې ولي کته شي دقیق کولار سي د اوس د اداري عمر پر سیستم باندې د اداري عمر د پر سیستم باندې گزارش جوړ کړي ورته شي ست سیستم څنګه سوي موږ د نن تاسو زیم په ځای کې نوست یغه وایي چې په غلطه د چا په اداره کې چې دای ګوري یعنی د نسبت تر کانتو په کاتو سره یومل به تر سره موږ وته خبرو د چا رو د اداري پر کړونو باندې پر اجرااتو باندې ولار سي تشبخه کولای باندې وي څه سال شو کې برخه پدې جو کې چې څونه سړی دے څونه به د څه دے زه فکر کوم چې وکیل سره بیا ترغه ورسره ورغله نه نيشي وکیل سره یې چې دا چاري او ډیر مننه کوم سلامات وسې چې ستام تاسو ته شفره و خپله نوکړه تاسو هم مننه کوم تربیه د خدای په نام